Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have learned about verb. We have studied what is auxiliary verb, what is man verb, and also we have learned about the history or origin of verb. Then we have studied and learned the definition of verb with examples. Today in this lecture, I'll talk to you about 7 verbs. We will learn these 7 verbs, pronunciations, functions, Pashto meanings. سلامونه سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ بحث کړی د ورب یا فعل په هکله. موږ وپېژندل کومکي فعل څه ته ویل کېږي، همدارنګه اصلي فعل څه ته ویل کېږي. په جملو کې اصلي فعل څنګه معلومولی شو، کومکي فعل څنګه معلومولی شو. همدارنګه موږ زده کړه د ورب لغات د هسټري تاریخ په هکله باندې، تاریخچې د دې اصلیت په هکله باندې چې د کوم لغات څخه منځته راغلی دی. بیا مو د ورب تعریف زده کړه. د ورب تعریف نه پس موږ اگزامپلز جوړ کړه د ورب یا فعل لپاره. نن ورځ په دغه درس کې به موږ زده کړو و لغاتونه. موږ به زده کړو د هغه و لغاتونو تلفظ، همدارنګه دندې، او بیا به دغه لغاتونه موږ په جملو کې استعمال کړو. So let's start with these words. راځو دغه لغاتونه شروع کوو. The first word is allow, allow, announce, announce, beside, beside, condition, condition, contribute, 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 divide, divide, expert, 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 divide, contribute, condition, beside, announce, allow. دا د لغاتونو تلفظ. اوس راځو وایو د دغه لغاتونو فنکشنز دندې کومې دي، همدارنګه د دوی پښتو معناوې کوم دي. The first word is allow. allow لغات د موږ سره د فعل په توګه استعمال لري، کوم چې معنا یې ده allow means اجازه ورکول یا اجازت ورکولو ته ویل کېږي. The next word is announce. Announce لغات دی چې announce د فعل په توګه د فعل په حیث استعمال لري، کوم چې announce فعل کېږي اعلانولو ته ویل کېږي. Announce means اعلانول. The next word number 3 is beside. beside لغات دی beside د PREP په ډول استعمالیږي چې د PREP نه مقصد preposition دی، کوم چې د preposition معنا حرف اضافه دی. نو د beside function د preposition یا حرف اضافه په توګه استعمال لري، کوم چې د beside معنا ده ترڅنګ. beside means ترڅنګ. word number 4 is condition. condition د اسم په توګه استعمال لري چې condition ویل کېږي حالت ته ویل کېږي. condition means حالت. The next word is contribute. contribute. contribute د فعل یا ورب په توګه استعمال لري، کوم چې معنا یې ده contribute means مرسته کول یا همکاري کولو ته ویل کېږي. The next word is divide. divide دی divide د فعل په توګه استعمال لري، کوم چې معنا یې ده divide means تقسیمولو ته ویل کېږي یا ویشلو ته ویل کېږي. The next word is expert. expert دی چې expert د اسم په توګه استعمال لري چې expert څه ته ویل کېږي. expert means ماهر یا هم ماهره ته ویل کېږي. قدرمنو لیدونکو په دغه درس کې به موږ د ورډز لپاره اگزامپلز نه جوړو. تاسو ته کورنۍ دنده درکول کېږي تر څو د دغه لغاتونو لپاره تاسې اگزامپلز یا جملې جوړې کړئ.
تر څو موږ ته معلومات وشي چې تاسې څومره کار کوئ په دغه درس باندې تاسې څومره قابلیت او څومره پوهه لرئ. که تاسې سره په اگزامپلز کې کوم مشکل و نو تاسې زموږ د یوټیوب چینل د همدغه ویډیو لاندې کومنټ پرېښودلی شئ. که تاسې سره مشکل نه و نو بیا هم تاسې کومنټ پرېږدئ چې موږ ته معلومات وشي. تر بیا ښې شېبې، الله پامان.